ډیر مننه رفیق مخک خدا مزار ما لیدلی او هغه ټیم کې دا جوړ شوی نو او تقریبا دا غو شو 12 کال شو چې راغلی مونږ نو دا ځای ډیر په خراب حالت کې او یو خاصم د افغانستان د بده قسمت توسته پته و جنگي حالات نو د بابا مزار ته چې راغلی ما نو بالکل پدې کې اسی او سټرکچر جوړو خدا باقاعده تور باندې نو وس چې رالم نو ډیر زیات خوشاله شو ځکه د لری نه چې تاسو راځي نو بچا خان بابا دا یو عام شخصیت نه دی نه صرف مونږ د تا دا ویلو چې رګنه دا پښتون نېشنلیست دی بچا خان بابا چې کومو دا انډین سب کانټیننټ چې کوم دی دا هغه سټیچر دا دی نړیوالې سطح لیډر دی او مونږ پښتانه ډیر خوش قسمت یو چې یو داسې شخصیت په مونږ له خدای پاک را کړې په ماډرن دا اوس دا جدید کم وخت دی چې په هغه کې یو داسې شخصیت چې هغه خپل ټول ژوند چې کوم دی د پښتنو د خدمت لپاره د سوشل ریفارمز لپاره او بل زه تاسو دا وایم دا خبره زه اکثر کوم چې په ماډرن هیسټري کې بادشاہ خان بابا چې دی دا واحد پښتون لیډر دی چې د پښتنو کې سوشل ریفارمز چې کوم دی یعنی سماجی د غره وستل بدلون نه وستل د هغوی په رویو کې بدلون نه وستل هغوی د وایلنس نه لری کول هغوی کې د تعلیم شعور راوستل هغوی کې د صفایي شعور راوستل نو دا داسې ډیر لوی شخصیت دی دې سره سره په هندوستان کې کله چې متحده هندوستانو د کابل نه واخله تر ډاکې پورې زه خبر وکم نو دا یو ډیر منلی شخصیت و داسې شخصیت دا چې زه به دا ووایم چې په کله په هندوستان کې چرته هم د هندوانو او د مسلمانانو جګړه رالیله یا به کمیونل رایټس رالیله نو چې چرته به هندوان زیات وو نو دا داسې شخصیت و چې هندوانو به هم د ده دومره قدر کو چې هلته کې به دی ته لکه مسلمانانو له ګاندھی جی او بچا خان بابا دا د یو سټیچر خلکو نو زه ډیر خوشحاله شوم یقینو کې چې رالی ما دا ماڼۍ مې ولیدله او دا صفائی مې ولیدله او زه د افغان حکومت د افغان مدني ټولنې او د افغان ولس اگر چې ټول یو یو په دې کې زه دانشم ویلې چې دوی جدا دي او مونږ جدا یو خو دا دوی چې کومه هڅه کړې دا دوی چې کومه ستړې کړې دا دوی چې څونه صفائی د سکیورټي حالات دي نو زه یم چې مونږ د دوی مشکور یو او خصوصي مننه کوم بالکل زه چې څنګه په گیټ باندې را دن شوم نو لمه وشو چې را تصویر واخلم دا کوم ماڼۍ چې جوړه کړې دا کوم ډوم چې جوړ کړی دی دا کوم چمنونه چې جوړ کړی دي دا کوم ګلونه چې دغه کړی دي نو د سړي زړه غواړي نو اوس د هغه دا مزار چې دی دا د هغوی د شخصیت عکاسي کوي چې څومره ستر سپېزلې سپین مخې سپینیتا او غټ زړه والا شخصیت بچا خانو نو تاسو کله په دې بلډینګ ته راونه نه وځي نو تاسو ته به دغه شانتي دا بلډینګ چې کوم دی سپین سپېزلې فراخه خیسته ښکلی او زړه راښکون کې نو زه د مې چې افغان حکومت افغان ولس دا بلډینګ داسې جوړ کړی دی چې زما په خیال باندې د دې بلډینګ د مرګ نه پس که د بچا خان بابا شخصیت دغه سپین سپېزلې شخصیت دغه د زړه تخل د اخلاص هغه ګوره دغه د زړه فراختیا ګوره دغه د خوري د پرمینه ګوره نو زه مده بلډینګ دغه عکاسي کوي.